فقط سے وہ کنا منزل دس دے یار منزل لٹول یو دے کو سفر جدا جدا ہے بس اس کو سفر یو دے ہاں اب منزل ہم یو کنا بس وہ ڈرائیور سڑیں گے کنا او ڈرائیور تو کچھ نہیں کوئی پدیش نہ پدیش نو نے خدا ایجی سے برو سنا سے او ایت دا ڈرائیور پنے ات باندھ نہیں جاتے نو چنے کان تھنگ او منتا نہ تم مجبور رہا ہاں اور کدا ایجی سے اپنا بتا پوچھو کنا ایک نا ایک سلام علیکم جام دے مطلب مشورہ دادا نور بستا سو مشورہ ہم جاما مالم جبی تلا شکنی نو بیا مالم جبی بس دویم آپشن چلے نو آگا دیرم خالے آش اوہ کنا منزل سا دے سفر خدا دے یو روان دے دا ٹولو بس ملک سے دمگا سے دے کنا دا دمگا سے ملکی نینا وار کرے دا ملکی پاکا ملکی دا اور کنا کما خبرو کا بس پاکے دمگا نیا بنا زو مالم جبی تزو مالم جبی تزو اصل کی دا سنگ رفاقت تاسو اصل کې طالبہ شکم یې دین او د ملک سی افسر دی کنه ها نو اوس د ملک خبر چې نو باندې طالبہ شمه لټول ګډوډ کینو سی په مخ باندې بس مو کو منل دا ها او بل دا چې د پولیس اسپیټال د ګوډي چیف هم شو کنه ماشال نو پولیس سره هم لینګ راغو نو دا نه چې خپل په بل طرف هم کوه هغه بیا رسیدلې سره دی رسیدلې سره دی دلته ګورنمنت کې ډیر لاس رسی کنه کې بي چې کم یو دی هغه هم د پنځه مضبوطې شو پنځه مضبوطې دي دا نه چې خراب هم دي او 70 نیم ټن دی کنه خیال بیا تھا تو مالکی دا سیمنٹین او دا انچارج دا خود رسنور خیالات شو بیا نو اٹول میں پیو سے ساتم ہوا دا سیوان ای لو ای چ دا پروگرام امرا باد را ٹک والا مو کون دے تا جوڑو گنا ماحول جوڑو چدا مروی استا ترم نشی ما مخبل سیات و بیزا پر خوش ہے خوص ابو عبدال سیب نہ تپوس کو چدی دا خپل رائے اظہارو کی کم علاقے تروانیو اور ٹور چر تے اور جی سی ابو زکو ستاسو پ چوائس باند روانے اما خپل چوائس نشتا او بول خو ماشاء اللہ من تے نیک ٹور گڑے او تے نیکاں پ چوائس باند روانے بس تا فیصلو کچ ملم جبی تو خدمت گار گرزی کا خدمت گارا کی بھگا دیں گی جب بارشیں میں بھر کر کے لایا ہوں آنکھوں میں اپنی ادھوری سی کچھ خواہشیں روح سے جانے والے عاشق باتیں جسموں کی کرتے نہیں بول دو نا ذرا دل میں جو ہے چھپا میں کسی سے